ورکه دې خبرو نه تېرېږو راځو دې ته چې راځو زه تاسو ته د ټولو نه غټو غټ دلو منافق د اسلام په نامه باندې خردجال د اسلام په نامه باندې منافق د اسلام په نامه باندې رزیل هر هغه څوک چې د دې ویډیوګانې ګوري دې ته وایي چې دا ښه سړی ده هغه د اسلام نه وتی شخص ده موږ انسانان لرو موږ منطق لرو موږ منطق لرو دې نه مخکې چې زه راسمه چې په دې ویډیو باندې خبره وکړم تاسو ته یې ښکاره کړم د ویډیو نه مخکې یو خبره مخکې له مخکې درته کوم علي رضی الله تعالی عنه په کور کې صحابو ته وصیت وکړو چې زه چې کله مړ کېدلم چې مړ شم علي رضی الله تعالی عنه وایي زما قبر په داسې ځای کې جوړ کړئ چې خلکو ته معلومات ونه اوسي زما قبر په داسې ځای کې جوړ کړئ چې چاته معلومات ونه اوسي علي رضی الله تعالی عنه وایي مننه نثار جانه صحابه ته پوښتنه کې ولې وې ځکه چې زه د پیغمبر علیه السلام زوم یم او د پیغمبر علیه السلام آخرنی یار یم زما په قبر باندې به خلک فحشات کوي زما په قبر باندې به خلک چی کوي زما په خلک باندې به چی کوي مصطفی ته بیا کولی شي میاخیل صاحب وروسته ما ته که اوس هم وایي چې زنګ نه وروسته بیا زنګ ووهه زما وټساپ ته زنګ ووه بیا به خبرې وکړئ د علي رضی الله تعالی عنه قبر معلوم نه ده کله چې صحابه راځي چې کله دا کېږي وفات کېږي کله چې صحابه راځي هغې نه مخکې ملایکو د هغې قبر د هغې جسد جي کړی کوم ځای ته یې وړی نو هغه ویل چې په اوو لارو باندې وخت کوي په اوو اوښانو باندې وخت کوي علي رضی الله تعالی عنه ورته وایي چې اوو اوښانو باندې وخت کوي چې چاته معلومات ونیسي اوس هغه د اسلام رهبر هغه د اسلام سپیڅلی شخص چې په وړه کې کوچنیوالی کې په حضرت محمد صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړه په خدای باندې ایمان راوړه او زه تاسو ته دا منافق ښیم چې دا څومره رزیل دا څومره بی منطقه شخص ده دې ته بیا خلک وایي مولانا طارق جمیل مولانا شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا آپ نے قائد اعظم کا جنازہ کیوں پڑھایا کہنے لگے جنازے سے چند دن پہلے میں نے خواب دیکھا اللہ کے نبی کھڑے ہیں اور ساتھ قائد اعظم ہیں اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں یہ ہمارا مجاہد ہے تو حقیقت دیتے ہیں اور کہتے ہیں یہ ہمارا دا څوک ده چې دې خبرې ته غوږ شئ ښه ویډیو شیر کړئ که غواړئ چې حقیقت باندې پوه شي لر و بر پښتانه که غواړئ چې دا نسل مو د دې غم نه خلاص کړئ که غواړئ چې دا نسل مو د دغه شی جراثیمو نه پاک کړئ دا غواړئ که غواړئ چې تاسو ته د اسلام په نامه باندې دغه شی جاسوسان نور رې نه شي تاسو استعمال نه کړي تاسو ته انتحار برابر نه کړي تاسو ته انفجار برابر نه کړي هیله کوم ویډیو په لس ګروپونو کې شیر کړئ چې د ما دا خبره واضح ټولو خلکو ته ورسیږي زما دا خبره ټولو ته واضح ورسیږي دا سړی مسلمان نه ده دا سړی مسلمان نه ده د چا په مسلمانیت باندې مه غولیږئ دا منافق ده دته درس ورکول شوی ده په اسلام کې دا د اسلام په نامه باندې خلکو ته زړونه لاسته راوړي په اسلام کې منافقت کوي تاسې دا ویډیو شیر کړئ هیله کوم زر شیر کړئ هیله کوم ویډیو زر شیر کړئ زر شیر کړئ چې زه دا خبرې کوم چې ټولو ته آنلاین ورسیږي زه بیا وروسته د ایمول شمارم دلته کوم تاسو کولی شئ چې په دې باندې خبرې وکوئ زر شیر کړئ چې دا کسان ورسیږي زرو ته زر شیر کړئ که غواړئ چې ملک که غواړئ چې پښتون نسل د دغه شه جراثیمو نه په امن پاتې شي که غواړئ چې اسلام مو په امن پاتې شي که غواړئ چې اسلام مو خلکو ته بد دین معرفي نشي نو دا ویډیو ځان سره شیر کړئ دا ډیره اړینه ویډیو ده چې زه په دې ویډیو باندې خبرې وکړم چې دې منافق ملا د اسلام په باره کې څومره بدې خبرې کړي دي د پیغمبر ته توهین کړی ده دی مولانا پیغمبر ته توهین کړی دی خردجال پیغمبر ته توهین کړی دی پیغمبر په نامه باندې دروغ حدیث خلکو ته وایي دا خردجال ده دا د پیغمبر تاسو مسلمانان هستئ که نستئ تاسې مسلمانان هستئ که نه دا پیغمبر ته توهین کوي دا خنزیر یو ځل نه ده دوه ځلې نه ده دا دریم ځل د پیغمبر ته توهین کوي یو ځلې هغه ته توهین وکړو یو ځلې یوسف علیه السلام ته توهین وکړو
یو ځل یوسف علیه السلام ته توهین وکړو، توبه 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 خدای توبه توبه. دا راغی په سوشل میډیا کې ویلی چې زلیخې سره چې کله یوسف راګیر شو نو خلکو په زلیخې باندې هغه واچو، فشار واچو، بیا زلیخه راجیګه شوه، بیا د بي د ډېر معافي، خدای مې د غاړه نه بندي. دا ویلو ته نه ده، د طارق جمیل خرکس وایي چې یوسف علیه السلام مخې تور کو بیا یې وړه په خره باندې کینو. دا ډېر بې غیرته انسان ده، دا ډېر بې ناموسه سړی ده. د دې غم وخورئ مسلمانانو، د نړۍ مسلمانانو، دا د اسلام په نامه باندې منافق ده. د دې غم وخورئ، دا اسلام ته غټ توهین کوي، دا اسلام ته غټ تحقیر کوي، د مسلمان د انسانیت ته توهین وکړو، د زمونږ د عمرونو زمونږ چې په اسلام باندې دومره خلک سرونه ورکړي هغې ته توهین کړی ده. زر زر ویډیو ځان سره شیر کړئ، زه راځم دې ته بیرته له سره تاسو ته ایک دفعہ مولانا شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا آپ نے قائد اعظم کا جنازہ کیوں پڑھایا؟ کہنے لگے جنازے سے چند دن پہلے میں نے خواب دیکھا پښتون صاحب سلام. یو شبه صبر وکړو چې زه دا ویډیو شیر کړم، ویډیو ورته وښیم، دلته پاتې شه. زه بیرته درته زنګ وایم، ویډیو نه پلی کېږي. بڑی راحت میں تو پھر انہوں نے نا اپنے خام کم شبیر رحمت الله علیه چې شی ورته ووی دي نه ما پوښتنه وکوله چې تا د قائد اعظم جنازه ولې وکوله، تا د قائد اعظم جنازه ولې وکوله؟ وایي دا ما ته داسې بیان کوي چې یو شپه زه ویده وم، پیغمبر علیه السلام زما خوب ته راغی. ښه ته دې ځای پورې زه تاسو ته مې ترجمه کړله. تا د قائد اعظم جنازه ولې وکوله؟ جنازې نه مخکې دا خنزیر وی چې هغه پلاني سړي ما ته دا قصه کوله چې جنازې نه مخکې څو ورځې مخکې ما خوب ولیده، جنازې نه مخکې ما څو ورځې مخکې خوب ولیده. خوب پورې دلته تاسو ته ترجمه. اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں یہ ہمارا مجاہد ہے، تو تھپکی دیتے ہیں کہتے ہیں خوب مې ولیده د پیغمبر علیه السلام. استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله. خدای توبه خدای توبه خدای توبه خدای توبه خدای توبه. یو ویسکی خور، یو شراب خور، یو هغه بیا د پیغمبر علیه السلام په خوا کې مې لیدلی ده. استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله. خدای پاکه وپوښتم دې کفر نه وساتې. بیا چې وی چې پیغمبر علیه السلام اشاره وکړه چې دا مجاهد ده. څوک مجاهد ده؟ دا چې ټول عمر سپیان ساتلی دي، دا چې انډیواله ټول عمر په غیر اسلامي نړۍ کې تیر کړي دي، دا چې یو ګوډاګی راوسته دلته یې کینو، دا د پیغمبر علیه السلام مجاهد سو. استغفر الله. خلفاو راشدینو ته توهین کول دي. استغفر الله استغفر الله. په ټولې غذاګانې چې په اسلام کې شوي دي هغې ته توهین کول دي. دا مولانا طارق جمیل یو رزیل ده، دا د اسلام په نامه باندې یو مرتد ده، دا د اسلام په نامه باندې جوړ شوی یو ګوډاګی ده، دا د اسلام په نامه باندې خلکو ته خبرې کوي. دا انسان نه ده، دا د اسلام توهین کوي. دا ته، دا زه، دا دلیل، دا منطق، دا ویډیو به خپره سي، دا به خلک وویني. زه پې فتوا ورکوم چې مولانا طارق جمیل مسلمان نه ده. که هغه مسلمان یې زه مسلمان یم، ځکه چې څنګه ته یو سړی راوړي پیغمبر علیه السلام خواته یې دری او پیغمبر علیه السلام بیا وایي چې دا زما مجاهد ده. د کوم داسې جهاد کړی و؟ زه تا ته وایم چې قائد اعظم کوم جهاد کړی و؟ مجاهد ہے. تو کہا میں نے اس لیے ان کا جنازہ پڑھایا. اور ایک دفعہ میں نے خواب میں دیکھا تو میں نے پوچھا آپ کا کیا حال ہے؟ اوس وایي چې ما ځکه د دې جنازه ولوستله چې پیغمبر علیه السلام ما ته ویلې چې دا مجاهد ده. ښه طارق جمیل صاحب مرتده جاهله رزیله د اسلام په نامه باندې لعنته، که ته وایې چې ویلې چې قائد اعظم چې ده، قائد اعظم چې شی ده؟ صحیح ده چې شی سو؟ مجاهد سو. ښه دې جهاد چېرته وکړله؟ په کومه غزوه کې ونډه اخیستې ده؟
فلسطین کې خلک مسلمانان خلاص کړي دي، برما کې مسلمانان د غضب نه خلاص کړي دي. تاسې د افغانستان کې د خلکو د زور او د فشار لاندې وي، تاسې آزاد کړئ. سندیان د ظلم او د ستم لاندې و، هغه یې خلاص کړه. د دې خوا پنجابیان چې وو د هندوستان د ظلم او ستم لاندې وو، دی یې خلاص کړه. مکه معظمه یې فتح کړې وه. په مکه معظمه باندې کم تندر را پرېوته و، دا لاړه مخ ته یې ودرېده. د کوم داسې جهاد کړی دی تا دا قید اعظم؟ اوس دا خپل دا اوس خپل خوب وي، دا جاهل اوس خپل خوب وي. دلته اوس ځوانان پیدا شوي خنزیره، د اسلام په نامه باندې لعنته. تا دلته موږ نه پرېږدو، تا به داسې بربنډو خلکو ته به د حقیقت ښیو. تا خطا نه ده کړې، ته د اسلام په نامه باندې راجګ شوی توهین کوې. اوس خپل خوب وي چې ما ته یې پوښتنه وکړله چې زما خوب ته قید اعظم راغی. استغفر الله استغفر الله. قید اعظم نه، قید اعظم دوی هغه جوړ کړی ده چې نوم ده توبه نعوذ بالله، لکه کم چې وحه پرې راغلي. زما خوب ته راغی، ما ته یې پوښتنه وکړله. دا وایي، دا مولانا طارق جمیل وایي چې ما ته یې پوښتنه وکړله. چې پوښتنه دې وکوله؟ راځه زویه، چې پوښتنه دې وکوله زویه؟ راځه زویه راځه. تو کا میں نے اس لیے ان کا جنازہ پڑھایا. हाँ. और एक दफा मैंने ख्वाब में देखा तो मैंने पूछा हाथ में, तो फिर उन्होंने ना अपनी 2 उंगलियां मेरी तरफ की कि ये चूस लो. तो آفرین. مورته ویلې چې ته څنګه 2 انګلي میرې طرف کی، د هغې 2 ګوتې ما طرف ته کړلې. ما ته ویلې چې زما دا ګوتې 2 ګوتې وچوشه. چوشکی تا خو ډېر شیان چوشلی دي. تنا ګوتې نه، توبه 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 خدای توبه. تنا ګوتې نه، مننه زبیز صافی صاحب، ډېره مننه. تنا تا ګوتې نه دي چوشلي، تا ډېر شیان چوشلي چې ته دې مرحلې ته رسېدلی چې اوس قید اعظم د تا خوب ته راځي. ښه ګوتې مو چوشه. पता नहीं क्या है क्या नहीं. कहने लगे डरो नहीं बेटा, ये चूस लो, अल्लाह तुझसे 3 का काम लेगा. वो 2 उंगलियां मुंह में डाली तो उसमें से गाढ़ा मीठा शहद निकल के मेरे मुंह में आना शुरू हुआ. उसके साथ ही मेरी आंख खुली तो उसकी मिठास मेरे मुंह में बाकी थी. तो उनको मोहलत ना मिली, पहले टीबी का शिकार थे और अपना मर्ज छुपाते रहे. قید اعظم د قید اعظم اولاد ته د فکر ده. قید اعظم زما خوب ته راغی. یو خوب خو یې ولیده چې څنګه توبه نعوذ بالله د هیرا منډۍ اولاد د پیغمبر علیه السلام چې یې کړه مجاهد بیان کړی ده. دا خو دوی ته مجاهد بیان که. ګورئ ستا غازي امان الله خان کافر دی. مټکور ولسه، مټکور ولسه، تا چې د افغانان په دغه نامه باندې قتل که، لعنتیانو، بېغیرتو، بې وجدانانو، تو لعنت د ستاسو په وجدانونو سي، تو نالت د ستاسو په قبرونو سي چې تاسو مردار سوي یاستئ. تاسو چې د دغو مردارو په خولیو باندې تاسو افغانان ووژل، تاسو یو ورځ دغه سر مو سر تور نه کړو، د خپلې خولې او د خپل ګریوان کې مو فکر نه کړو چې زه څوک وژنم، په کوم نامه یې وژنمه، څنګه ماته د جهاد سر نه فتوه راځي چې زه مې ګلالي زامن ووژنم. لعنت د ستا په قبرو کې تشې وکړم چې مړ شوی او تا افغانان وژلي دي، او چې ژوندی په ژوندونو کې د تشې وکړمه چې ته د داسې خلکو په نامه باندې تا زما تکړه ګلالي تنکي ځوانانې، خویندې، ورونه، اولادونه، پستې، بادامونه، ټول د په داسې نجسو خلکو باندې صرف د اسلام په نامه باندې تا ته مخکې کړی و، او تا زموږ افغانستان تباه و برباد کړ.